سلامونه کابل کې د مخام شپږه او پیښور کې شپږ نیمه شوې د بی بی سی نړۍ دا وخت نه نه غنه کې مو د جلال آباد امنیت خاریانی وای افغان پاوسته د امنیت ساتنې سپارلو رئیس حالت خښوي خو اندېښنې له اوس هم شته د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلی کې ایران ته د ګډوډۍ وژنو او ویجاړۍ خبرولو تور لګوتنیول ورسته ولسمشر ترامپ نن د امنیت شورا غونډې مشري کوي د موبایلونو د ځواک نوای ټاټوبۍ ګورو چې د ځیرکو ټلیفونونو نړیوال شرکتونه هند کې څنګه خپل صنعتي مرکزونه جوړوي خبرونه کې د هم ګورو تایوان نړۍ کې د سړی سر تر ټولو ډیر موټر سایکل لري حکومت یې اوس غواړي د ککړتیا کمولو لپاره د پټرولي سکوټرو پر پلور بندیز ولګوي او د فضا جارو کول ګورو چې یو بریتانوي سپوږمکۍ لمځکې 360 کیلومتره لرې فضا کې څنګه غورځول شوی توکي غونډوي جور تازانن چهارشنبه شروع د سپتامبر شپږشتمه نیټه ده خبرونه کې بیلابیل رپورټونه لرو نو هیله ده تر پایه راسره مله اوسئ د جلال آباد د هلته ورځو لږ وروسته خو لومړی د ملکیانو مرګ ژوبلې خبره افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت وایي د ملکي مرګ ژوبلې په اړه د پلټنې لومړۍ پایلې ښیي د تېره یکشنبه اتوار وردګو ولایت کې د حکومت پلاو ځواکونو عملیاتو پر مهال 12 تنه ملکیان وژل شوي وو دوی وایي د جغتو ملا حافظ کلي کې د دې پیښې ټول قربانیان د یوې کورنۍ ښځې او ماشومان وو نورګل شفق پرې له کابله نور حال لري یونامه په خبرې کړې خبر پاڼې کې ویلې دي د دوی لومړني معلومات ښیي چې د تیر یک شنبه په ورځ د افغانستان په میدان وردګ ولایت کې د حکومت پلو ځواکونو په هوایی برید کې 12 ملکی وګړي وژل شوي دي د دغه سازمان په خبره دغه ټول وژل شوی کسان د یوې کورنۍ غړي دي چې ماشومان او نجونې دي یونامه همدار از ویلي دوی اوس دا پلټنې هم کوي چې د دغه برید اصلي مسؤلیت د نړیوالو ځواکونو په غاړه دی او که د افغان ځواکونو د افغانستان ملي دفاع وزارت بیا ویلي دي چې دوی په دې اړه یو پلاوی ګمارلې چې پلټنې وکړي او پایلې به ورسته لرسنیو سره شریک کړي دغه وزارت تر هغه برید یو ورځ ورسته ویلی و چې دوی هلته د طالبانو پر یو زندان برید کړی دی چې د درې مهمو قماندانانو په ګډون یې د طالبانو 11 کسان وژلي او خپل اته امنیتي سرتیری دی هغوی له بنده خوشي کړي دي بلخوا په کندوز کې هم ځایي چارواکي وایي هلته په چاردرې او قلعه یزال ولسوالۍ کې له تیرو دوو ورځو راهیسې د بهرنیو ځواکونو عملیات روان دي چې هوایی ملاتړ هم ورسره دی ځایي خلک وایي هلته په یو هوایی برید کې درې مېرمنې وژل شوي دي د کندوز امنیه قماندانۍ که څه هم مني چې ملکي مرګ ژوبله په دغو بریدونو کې هم اوښتې خو وایي کره شمېر یې نه دی ورمعلوم په همدې حال کې پرون په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندوی پلاوی یو رپورټ خپور کړ چې پکې ویلي دي د تیر 2010 کال د شپږو میاشتو پرتله د سږ کال په همدې موده کې د ملکي مرګ ژوبلې کچه 250% لوړه شوې ده د ادارې یو ځل بیا د افغانستان په جګړه کې لښکېلو خوا غوښتې دي چې د ملکي مرګ ژوبلې مخه دی ونیسي نورګل شفق بیا هم افغانستان کې تمیو جلال آباد خاریان وایي د ښار امنیت ټینګښت کې د ملي پاوځ او د پولیسو ځانګړي ځواک ونډه اغېزناکه او ګټوره ده څه د پاسه یوه میاشت وړاندې جلال آباد کې له پرله پسې ډله ییزو وسلوالو بریدونو وروسته افغان حکومت وپتیله چې د ښار امنیت ساتنې دنده پاوځ ته وروسپاري خاریان وایي له پخوا په دې ښار کې هدفي وژنې چاودنې او پر ملکي ادارو ډله ییز بریدونه کم شوي زبیح الله رحیم زای د خار پورتونی کې ګرځیدلای وای حالت په خکېدو د خود خلکو اندېښنې لا نه دی ورکه شوی جلال آباد د سخت امنیتی کمربندونو په منځ کې په ویر ورګټ حالت په شاتم بوي دلته پر لپسې دومره وخت د لومړی لیکی پوزیانو او د پولیسو ځانګړو ځواکونو د خار نظم له پولیسو واخیسته وو
وکړې شي د خلکو ژوند د وسلوالو لمرګونو بریدونو خوندي کړي. الحمدلله اوس خدای من ډیر زیات امن دی او چې نور څومره تلاشي کیږي د خار بار ګوټ کې بهر دروازه کې بهر لارې کې خدای هیڅ مزاحمت نه دی، تکلیف نه دی خلکو ته، الحمدلله ډیر زیات امنیت راغلی. دلته یو وخت پیریدونکي او هټیوال دواړه په نزله پیر او پلور ته ولاړو او مرګونو تاړه کونو ته د خار پر امن د بے باوري شال خپور کړي وو. اوس هم ټینګ ضمانت نشته خو له پرونه نن وضعیت څناڅه خبرې خي. یو دم بمنډه شوله، یو سودیګي عمر ویسل چې منډه شوله، بس موږ به د خلکو له شاله راغله له دارې پلان کې بيسنګ او موږ به بس باندې کړو دکان. اوس الحمدلله مخکنه د ننګرهار د امنیت پاړه اوس چې دا کمانډو اردو راغله دا ډیر خوشبي ان شاء الله. حکومت د دې خار د امنیت کابو کول لپاره ډاډ ورکوي چې لومړنی ګامونه یې بریالي وو او پر نور واغیزناکو لارو هم غور روان دی. موږ مندمحالي او اوږدمحالي مرحلې هم لرو چې په هغې کې د پولیسو تشکیل زیاتوالی دی، په هغې کې د اساسي هغه سیمو چې موږ خطرات لرو د هغې اساسي مخنیوی دی، په ځینو سیمو کې عملیات ترسره کول دي او ځینې هغه هدفونه چې له هغې څخه اندېښنې دي چې ناامني منځته راځي هغه له منځه وړل دي. په جلال آباد کې پوځ او د پولیسو ځانګړي ځواک سلګونو هغو موټرو ښیښې سپینې کړي او د ناقانونو وسلو د ګرځولو مخنیوي کړی چې عام وګړو نامني د همدې کړنو لامل بلله. مخکې په دې ښار کې ګڼګونه سړه وه او په ښار کې د ویرې فضا خپره وه، خو اوس داسې ښکاري چې دا واټونه یو ځل بیا د سکون څا اخلي او کاروبارونه پکې عادي حالات ته راګرځي. دې زده کوونکو هم د نامنۍ له تاوه کړا ولید. د وړي له رخصتۍ یو ورځ وړاندې داعش وسلوالو د ګواښ له امله د دې ښار او ورسیر مسیمو له 100,000 ډېر انجونې او هلکان له رخصت یو ورځ وړاندې کورونو ته ولېږل شو، خو داسې ښکاري چې د ښوونځیو پر وړاندې د ویرې ولاړ دیوالونه نړیږي او دا د دې ماشومانو د هوډ ګامونه له پخه پر ځای حالت اوړي. هیلي لا ډېرې شته. ذبیح الله رحیمزه، بی بی سي، جلال آباد. ورځو سه ملګرو ملتونو ته اټکل دی ایران او امریکا ملګرو ملتونو کې خپل لفظیش خلیته دوام ورکړي چې ولسمشر ترامپ په کې امنیت شورا کې د غونډې مشر کوي. د پرون عمومي اسامبلې کې خپل وینا کې پر ایران د ګډوډۍ مرګونو او ویجاړۍ خبرولو تور لګولې دی یا لګولې وو. د ښاغلي ترامپ جګپوړو سلاکارانو د دې ټټر والی چې دغه هیواد بل نړیوال مالي سیستمه وباسي. کله چې ټول لارې تا ته تړل شوی وي، سره ترافیکي اشاره نه وي او واټن هم 2 کیلومتر وي، نو بیا نیم ساعت نا وخت را رسیدو ته هیڅ ډول بانه نه جوړیږي. خو ډونالد ترامپ سرمشریز ته په وخت رانغی او ودانۍ ته لرانه او تو سره سم له خبريالانو سره هم تم شو، خو چې را ورسید د خپل ادارې په سټایلو یې پیل وکړ. My administration has accomplished په څه کم دوه کلونو کې زما ادارې چې څه تر لاسه کړي د هیواد په تاریخ کې بل ادارې نه دي تر لاسه کړي. America's so true. ناس تو خلکو وخندل. Didn't expect that reaction. ما د دې ډول خبرګون ته نه لرله، خو خیر ده. په دې سر مشریزه کې ځینې وختونه امریکایي ولسمشر سټایل کیږي او درناوی کیږي، خو څوک پرې نه خاندي. تیر کال د ویلی و چې شمالي کوریا به لمن زوړي او په توغندیو سنبال کوچنی سړی خپه کړ، خو په تیرو 200 میاشتو کې لوی بدلون راغی. توغندی او راکټونه نور هر لور ته نه وریږي او اټومي ازموینې درول شوي. زه له ولسمشر کیمه مننه کوم چې زړورتیا یې وښوده او ګامونه یې پورته کړل، خو بیا هم ډیر کار پاتې دی. خود امریکایی ولسمشر ټول خبری خوږی نوی په خبرو کې اصلي هدف او برید پر ایران وو. د پنورو هیوادونو غږ وکړ چې د تهران واکمن ګوخی کړي او د ایران د خلکو ملاتړ وکړي.
د رژیم بدلولو خبره یې ونه کړه، ځکه پوهیږي چې په کوم دریس کې دی. ایرانی مشران د خپل ځان د پیاوړتیا او په منځني ختیځ او آن د غسیمې هاخوا د ویرې خپرولو لپاره د خپل ولس سرچینې لوټوي. ایران په ځواب کې سخت غبرګون وښود. خانم ها آقایان، ناقانونه او یو اړخیز اقتصادي بندیزونه پخپله یو ډول اقتصادي ترهګري ده او له هغو حقونو سرغړونه ده چې یو څوک پرې پرمختګ کولی شي. د غرمې ډوډۍ پر مهال ایرانیانو او امریکایانو نه غوښتل چې یو بل وویني، خو دا چې ډیرو ته د ډونالډ ټرمپ پیغام یو څه نارامه کوونکی و، بیا هم د ټولو پام دته و. د ایران په سر لانجې هند کې بیا د موبایلونو ټلیفونونو یا د موبایل ټلیفونونو سوداګري او کاروبار په غوړېدو دی. دغه هیواد نه یوازې د ځیرکو ټلیفونونو یو تر ټولو لوی بازار دی چې د نړیوالو سوداګریزو نښو پام هم مراوخته چې هلته د خپل تولید او صنعت مرکزونه جوړ کړي. د همدې حالت له مخې پلازمینه ډیلی کې د ښار منظره او بڼه په بدلېدو ښکاري. اته ویش کلنه ممتا هر ورځ پر دغې لار کار ته ځي. دا د ډیلی په کوډلو کې اوسیږي چې برېښنا او پاکې اوبه پکې ډېرې کمې موندل کېږي. ممتا د خلکو په کورونو کې کار کوي. د میاشتې شاوخوا $80 ترلاسه کوي او په همدې خپل ماشومان ساتي. له څه مودې راهیسې د دغه ټلیفون لپاره پیسې راټولولې. دا ځیرک ټلیفون یې په $150 واخیستی او همدا یې ماشومانو سره د ښوونځي په زده کړو کې مرسته کوي. له خپله مشره مې وغوښتل چې یو ځیرک ټلیفون راته واخلي. ماشومان مې په همدې ټلیفون کې انټرنیټ کاروي او د خپلو زده کړو لپاره څېړنې کوي. هند کې 300 میلیونه کسان ځیرک ټلیفونونه کاروي. دا په نړۍ کې له چین نه وروسته تر ټولو لوی بازار دی. همدې د ټلیفون جوړولو د نړیوالو کمپنیو پام ځان ته راړولی چې خپل مرکزونه هند ته راوړي. په دې وروستیو کې د جنوبي کوریا سترې کمپنۍ سامسونګ په نړۍ کې خپله تر ټولو لویه فابریکه همدلته په هند کې پرانیسته. د هند له پلازمینې یو 2 کیلومتره لرې د نوویدا په نامه د موبایل جوړولو دا مرکز پروت دی. د ټلیفون د نږدې 15 ډولونو کمپنۍ همدلته دي او په لسګونو زرو کسانو ته یې دندې برابرې کړي دي. نږدې 10% معنی 10 میلیونه ځیرک ټلیفونونه همدلته جوړیږي. نوویدا کې حکومتي تګلارې او د دغه ځای موقعیت هغه 2 لاملونه دي چې نړیوالې کمپنۍ یې راجذب کړي. په هند کې د بهرنیو کمپنیو په اړه هر څوک ښه نظر نه لري. چینایي کمپنیو لاله پخوا راهیسې د هغو هندي کمپنیو د بازار برخه ترلاسه کړې چې له نوویدا نه بهر فعالیت کوي. ډیزاین او ارزه کولو لړۍ د کاروبار لپاره ډیره اړینه ده او موږ هم پرې کار پیل کړی. نو زه باوري یم هغه ځای چې موږ یې نیسو، موږ به د دې جوګه کړي چې له خپلو چینایي سیالانو په ډیر لوړ دریس کې اوسو. خو کارپوهان وایي دلته د هر چا لپاره ځای شته. 2 کاله وړاندې د هند تر ټولو شتمن کس مکیش امبانی خپلې ټلیفوني شبکې کې بیې تر ټولو ارزانه کړې. همدې سره د انټرنیټ د کاروونکو شمیر هم ډیر شوی او ورسره ځیرکو ټلیفونونو ته تقاضا هم لوړه شوې. د ممتا په شان پیرودونکي بیا هیله مند دي چې د ټلیفونونو د کمپنیو ترمنځ سیالي به د دې لامل شي چې د ځیرکو ټلیفونونو اخیستل به د هر چا د وس خبر وي. او سبا پنځمه زیارت ستاسو غاښ کې پر دې خبرې کوو چې تاوتریخواله یو سوچ څنګه کنټرولېدای شي. نو کولای شئ د بی بی سي پښتو د خبرونه کې خپل پر فیسبوک خپل نظرونه راته پرېږدئ. کولای شئ زموږ د خبرونې پر مهال ستاسو سره شریک کړو. نو بی بی سي پښتو نړۍ د وخت کې راسره ملګري خبرونه کې اوس لږ دمه کوو چې بیرته رسنیږو. د لوبو خبرونه او د غراز رپورټونه او خبرونه راسره شته، راسره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت بیا هم سلم شي. د نن د سر خبرونه مې وزل بیا. د جلال آباد خاریان وایي افغان پاوز ته د امنیت ساتنې سپارلو رئیس حالت ښه شوی، خو اندېښنې هم دغه ښار کې لا پاتې دي. د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلې کې ایران ته د ګډوډۍ وژنو او ویجاړۍ خپرولو تور لګوتې نیولو وروسته ولسمشر ټرمپ نن د امنیت شورا غونډې مشري کوي. تایوان ځان د سکوټرو ټاټو بګنی. دغه ټاپو نړۍ کې د سړی سر ډیر موټر سایکل لري چې شمیر یې نږدې 4 میلیونه ته رسیږي. خو د سپارلۍ د وسیلې ککړتیا هم زیاتوي. نو اوس برېښنایي سکوټرو ته د خلکو ورکاغلو په هیله د دغه ټاپو حکومت پټګه کړې چې دوی به
ل 2015 کال پر پټرولي موټر سایکلونو بندیز لګوي. د سکوټرو چلن دا د سپرلۍ تر ټولو مشهورې وسیلې دي. دا یوازې د تایوان کیسه نه ده، ځکه د ګاډو پرتلۍ هر څوک پیرلی شي او پارکینګ او د درولو چاره یې هم اسانه ده. خو دلته د ټاپو کې د سکوټر تر ډیره په تیلو چلیږي چې ډیره ککړتیا جوړوي. تایوان یو وړوکی ټاپو دی، خو څېړونکي باور کوي دا سکوټر د نړۍ یو سلنه شین کوریزو غازونو وتلو لامل دی. د تایوان حکومت هڅه کوي د سبسیډیو وړاندیزونو سره لا نور خلک وهڅوي چې برېښنایي سکوټرو ته مخه کړي. خو لا اوس یې هم د برېښنایي سکوټرو شمیر دغه ټاپو کې د 400 میلیونو موټر سایکلونو خورا کمه برخه جوړوي. نو حکومت یې پلان لري چې له 2015 کاله پر تیلو چلیدونکو سکوټرو بندیز ولګوي. خو د تیلو سکوټر لا اوس هم ځکه ډیر مشهور دي چې ارزانه، تیز او ډیر مناسب دي، او بل دا چې د تیلو پمپونه په اسانۍ موندل کیږي، او ټول موټر سایکل چلوونکي بیا بدلون نه غواړي. که راتلونکی ځل زه خپل موټر سایکل ته مخه اړوم، برېښنایي موټر سایکل به د چاپېریالي مسلې له امله غوره ګڼم. خو لا اوس هم ګران بیه دي او ساتنه یې هم دومره اسانه نه ده. دوسانوی ګوګرو تایوانی سکوټرو پرانیسته چې په بیټریو چلیږي او بیټری په سټیشنونو کې بدلېدای شي، تیرو څو کلونو کې پیرو پلور غوړېدلی دی. حکومت د تیلو سکوټرو صنعتکارانو ته هم تخنیکی سبسیډي وړاندې کوي چې د برېښنایي سکوټرو جوړولو ته په بدلون کې ورسره مرسته وکړي. د تایپې په څیر ځینې ښارونه د اضافي هڅونې په توګه آن برېښنایي سکوټرو ته د وړیا پارکینګ ځایونه هم برابروي. خبرونه کې اوسور نولان خبرونه. د هند تر ټولو لوړې محکمې حکم کړی چې دغه هیواد د پیژندپاڼو پراخ ډیجیټلي سیستم له اساسي قانون سره سمون لري او د خصوصیت یا محرمیت له حقه سرغړونه نه ده. خو محکمې د ادار په نامه د پروګرام کارونه محدوده کړې چې عامه خدمتونو ته د لاسرسي لپاره له 1 میلیارډ ډیر خلک کاروي. محکمې حکم کړی چې بانکوالي، ښوونځي او د ټلیفونونو شرکتونه باید ترې وایستل شي. منځنی ختیځ د ملګرو ملتونو استازی وایي غزه د حماس او اسرائیلو ترمنځ د جګړې پر څنډه ده. غزه حال کې چې هلته او د لویدیځ غاړې په خان الاحمر فلسطیني کلي کې ترینګلتیا په زیاتېدو ده. نیکولای ملادینوف بی بی سي ته وویل چې ولسمشر عباس ویره لري ګنې د خبرو له لارې د دولت جوړولو ستراتیژي زیانمنېږي. د چین تر ټولو جګپوري ډیپلوماټ وانګي ویلي هوادي او امریکا سره سیالي کولای شي، خو دوی باید یو بل ته په داسې سترګه ونه ګوري چې د سړي جګړې سوچ وباله. بیجنګ او واشنگتن په یو زیاتېدونکي سوداګریزه جګړه کې سره ښکېل شوي دي. خو د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلۍ څنډې یوې غونډې کې ښاغلي وانګ ویل دواړه هیوادونه که د ټکر لار غوره کړه نو یوازې بایلنه به یې تر مخ وي. د استرالیا ملي خبرندوی ادارې ABC مشر جاستن ملني وایي د دندې پریښودو هیڅ تکل نه لري. دا خبره وروسته له هغه کړي چې سلګونه کارکوونکي د تلو غوښتنه وکړه. د ABC پر وړاندې غوسه له یوه داسې رپورټ وروسته په زیاتېدو ده چې وایي ښاغلي ملني په ناکامۍ د اقتصادي چارو یو مخکښ خبریال ګوښه کولو هڅه کوله، وروسته له هغه چې پخواني لومړي وزیر مالکم ټرنبل د مالي تګلارې له خبرپوښنې شکایت وکړ. فیسبوک پر هغه نیمګړتیا غور کوي چې لمخې د کرکې راپور شوی ویناوي آنلاین پریښودل کیږي. یوې کارکونکي ته یا کارونکي ته د فیسبوک لخوا په ناسم ډول ویل شوی ګنې هغه پوسټونه چې د زیان رسونې رپورټ ورکړی وو لری کیږي، په واقعیت کې بیا نه و لری شوي. دغه شرکت ویلي دا ښایي د یوې تخنیکي نیمګړتیا پایله وي. او د مدیترانه خوړو خوراک خایي د خپګان مخنیوي کې مرسته وکړي. دا خبره د یوې څېړنې له مخې شوې چې خایي د میوې، سبو، باقلیاتو، کبانو، وچې میوې او زیتون غوړیو خوراک کاری چې د طبیعت ښه کولو کې رول لري. کارپوهان وایي دا موندنې چې مالیکولر سایکاتری جورنال کې خپره شوې باید په نورو څېړنو هم ازموینه وشي. په ایران کې پر پوځي پرېد د دې اونۍ برید پر سیمه افغانستان او ایران اغیز لرلی شي. همدا پوښتنه د بی بی سي پښتو مخامنې لري خبرونې په بحث کې ځوابېږي. نن یې وړاندې کوونکی عنایت الحق یاسین دی. دا خبرونه د کابل پر 9:30 او د پښتونخوا پر 8 بجو پیلېږي. نه هیله ده وخت مو یې په یاد وي.
ورزو د لوبو او سپورت خبرونو ته بنگلاديش له پاکستان سره د آسیا کرکټ اتلولۍ او پایلوبي ته رسیدو لپاره هم د اوس خپل بخت ازموي په چي ګټلې او لومړی منډو جوړولو ته ملاتړ لري. څو شپې وړاندې پورې بنگلاديش یو سل او درې سل منډې کړې وې او درې لوبغاړي سوځېدلې. د دې لوبې ګټونکي به د جمعې په ورځ له هند سره پایلوبه کې مخامخ وي. افغان لوبډله بیا په آسیا کپ کې له خورا ښو او په زړه پورې لوبو وروسته نن کابل ته ورسېده. په کابل کې د لوبغاړو تود هرکلی وشو. افغانستان د آسیا کپ ګروپي پړاو کې سریلانکا او بنگلاديش ته ماتې ورکړه. سوپر څلور پړاو کې بیا له هند سره وروستۍ لوبه برابره کړه، خو له پاکستان او بنگلاديش چې سیالۍ په خورا لږ توپیر وبایللې. او فوټبال کې د فرانک لامپارډ لوبډله ډربي کاونټي بیا بیګا شپه په کاراباو کپ کې په اولډ ټرافورډ کې مانچستر یونایټډ مات کړ. نن بیا د اونای امری ارسنال له برینفورډ سره مخامخ دی چې د ارسنال نوی روزونکی به هیله لري له هر ډول خواشینۍ ځان وساتي. د یورګن کلوپ لیورپول بیا د چلسی پر وړاندې لوبیږي. یوې بریتانوۍ سپوږمکۍ د لومړي ځل لپاره په بریالیتوب د مځکې چاپیر مدار ته یو جال وراچولی چې وښیي څنګه فضا کې غورځول شوي توکي غونډولی شي. فضا کې میلیونونه داسې اضافه توکي دي چې د مځکې چاپیر چورلي او د فضایي بیړیو او سپوږمکیو پر وړاندې خطر جوړوي. دا تجربه د پاکرۍ یوې داسې چارې ښوونه ده. ساینس پوهان وایي که انسان غواړي لا نورې سپړنې وکړي او فضا وکاروي، دا باید پر یو محلي کار واوړي. دا توغندویو لټوټو نیولې تر وړو سامانالو چې فضا کې ګرځېدونکو ستور مزلو غورځولي. له ونیم زره ټنه زیات داسې غورځول شوي توکي دي چې د مځکې چاپیر مدار کې چورلي. دا غورځول شوي خورا ډیر توکي دي چې ښایي زموږ جی پی ایس سیسټمونو، ټلیفونونو او تلویزیوني اشارو او هغه سیستم ته زیان ورسوي چې د هوا وړاندوینې لپاره کاروو. نو ساینس پوهانو دا سپوږمکۍ جوړه کړې چې ریمو ډبرز یا د توکو لری کوونکي بولي. دا سپوږمکۍ جون کې توغول شوی او اوس یې په بریالیتوب یو جال خپور کړی چې یو غورځول شوی توکی ورنیولی دی. اوس نظر دا دی چې دا توکي به مځکې ته په ورکشیدو وسوځي، خو دا جال د پاکولو یوازینۍ لار نه ده چې سپوږمکۍ یې باید وازموي. راتلونکی ګام یې چنګک دی. This is the harpoon that we've been da das yo changak de chimugi par jorawalo bukht wo aw the remove debris pogmakai mamuriyat ke baye doi yawawara belga azmui che wo khayi pa faza ke de changak pakarawalo yaw gurzawal shwe tota rani walai sho پوښتنه دا ده چې د فضا غورځول شو او تو کوستونزه پر اختیا هم د مځکه مدار ته د لا نور وسایلو په ور اضافه کولو حلیدای شي، خو وختي پایلې خي دي ته ورته ارزان لارې چاري او تخنیکونه خای کار ورکړي. سره لدې چې دا پروژه لا به هم خپل لمړیو پړاوونه کده او مخکې لدې چې د غورځول شو توکو هر ټوټه ټولول لپاره وکړول شي، لا نور ډېرې آزموینې باید وشي. نو د فضا د پاکولو هڅو په اړه د سپوږمکۍ خپل زیار واسي چې څنګه فضا لاغ توکو چې فضا کې غورځول کیږي پاکه کړي. او لمخه مخکې یو پوښتنه کوو که له پرمخۍ راویښې وګوري چې څوک مو فلم یا انځور اخلي نو څه به کوئ؟ راځئ دا وګورئ. د جی سي په نامه د واورې دا پلانګ چې کله کامره ګوري څومره ټکان خوري. دا پلانګ د انګلند یو ژوبڼ کې اوسیږي چې د دغو ژویو د روغتیا او چلند ښه څار لپاره پکې د نژدې موده یو څو کامرې پکې لګول شوې وې چې غواړي د ژویو حالت پکې وڅاري. نو خبرونه همدومره تر بلې مو علامه.